ले लो। कौन जीत रहा था? हाँ। अच्छा बराबर। माशाल्लाह। आ जाओ। आओ। सामने देखो वो ले लिए। दो कंधे। السلام علیکم قدرمندو سلمان وفایما قدرمندو عمران خان د ډیر اسماعیل خان په دورو چې په دغه دوران کې په هلیکاپټر کې سلګ غونتی خرابتیا راغلی و داغه په وجه باندې اغه هلیکاپټر چې کوم دی په دغه ځای باندې په یو ګراوند کې چې کوم دی ناشته کړی ده الته کې چې کوم دی د دنیا اغه کرکټ لپاره چې کوم ماشومان راغلی یو عام ګراوند دی سیکورټی نشته بل څه نشته یو نامعلومه ځای دی داغو سره چې کوم دی داغه ملاقات خبرې اترې دا وړو د ماشومانو داغه سره مینه محبت دې ځای کې زه یو خبره کول غواړم یو داسې شخصیت چې په هغه نن سبا چې کوم دی په کروڑاو خلک په هغه پسې ورپسې دي او بیا چې کوم دی په کروڑاو خلک داغه مخالف هم دي په حقیقت کې په الله تعالی باندې ایمان او عقیده مضبوط ده ځکه چې په یو نامعلومه ځای باندې چې کوم دی هغه د هغه ځای نه د وړو سره او په ګراوند کې څنګه چې کوم دی په کومه زړورتیا باندې تاویږي نه دا چې کوم دی دا صرف غټ زړه غواړي او غټ زړه اله انسان کې پیدا کیږي چې کله د ایمان مضبوط وي د کله عقیده په الله تعالی باندې د ایمان په الله تعالی باندې مضبوط شي او د ته پته ولګي چې زما مرګ او ژوند چې کوم دی دا د الله تعالی په لاس کې دی نو دا به چرته کې چې کوم دی د چانه یره تره نه کوي قدرمندو الله دې ور لړې عمر ورکي دغه لیډر چې کوم دی هغه منونکی لیډر دی ټولې دنیا اسلامي ملکونو منلی دی چې حقیقت کې چې کوم دی عمران خان یو اسلامي لیډر دی او بل د وړو محبت د هغو مینه ورسره وګورئ که نه الله دې ورله ژوند ورکړي د الله په امان.